د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام راولې ته خلاص نن د اسد اتشتمه نیټه ده د افغانستان د استقلال د لاسته راوړلو شپږ نویمه کلیزه افغانانو شپږ نوی کاله د مخه وکولې شول چې د وخت د ټولو ستر قدرت ته په خپل زړورتیا او میړانې سرخندنې باندې ماته ورکی او انګلیسي استعمار دې ته مجبور کی چې د افغانستان استقلال ومني په هغه وخت کې په داخلي چارو کې افغانستان اختیار د خپل د افغانانو په لاس کې وو خو خارجي سیاست د افغانستان د انګلیسانو تابع وو او افغانستان د انګلیسانو د خوښنه بغیر نشول کولای بل چا سره اړیکې جوړې کړي لیکن د استقلال د جګړې یا د افغان انګلیس دریم جګړې نو وروسته انګلیسان دغه ته مجبور شول چې د افغانستان استقلال ومني نو د ټولو نه د مخه خو زه د افغانستان ټولو خلکو ته او خپلو محترمو ملمنو ته د افغانستان د استقلال د ورځې او د انګلیسانو د شکست مبارکي ویم نن ورځ زمونږ بحث په همدغه موضوع باندې دی دا د یاد ولول چې موږ استقلال ترلاسه کړ خو نیمایي خاوره استقلال ترلاسه کړ نیمایي خاوره انګلیس سره پاتې شول او بیا پاکستان سره پاتې ده او اوس پورې پاتې ده او د یو ستر ستونزې او مشکل باید اوس پورې موږ ته نو موږ استقلال په دغه نیټه لاسته راوړو خو هغه په یو حساب چون خاوره نیمګړې وه نو کېدای شي ویو چې استقلال هم نیمګړې وو په دغه بحث کې موږ سره ملمانه دي سرمحقق صاحب محمد شریف زدران د افغانستان د علومو د اکاډمۍ غړی زمونږ بل ملمه ده ښاغلی زبیر شفیقی د ویسا ورځپاڼې مسؤول مدیر او زمونږ درېم ملمه ده ډاکټر صاحب حلیم تنویر مورخ او لیکوال ستړي مشې په خیر راغلی زدران صاحب لکه څنګه چې مخکې دا خبره ما یاده کړله افغانستان استقلال ترلاسه کړ انګلیسانو ته ماته ورکړله شکست ورک دا په خپل ذات کې یو ډېر ستره خبره وه خصوصا په هغه وخت چې هغه افغانستان او هغه انګلیسان سره مقایسه کړي نو انګلیسانو ته دغه شکست یو ډېر ستره خبره وه لیکن که وګورو په هغه وخت کې په ټل کې په واڼه کې انګلیسان تیښتې ته راغلي وو ډېر ځینې خوشي کړي وو ډېر ځینونه تښتېدلي وو دغه چوڼۍ ملي مبارزینو اشغال کړی وي پېښور کې یو هیجان وو د افغانستان د پوستې د رئیس په شاوخوا کې خلک راټول شوي وو نه یوازې په پېښور کې بلکې په لاهور ګجرانواله قصور کې پاسونونه شروع شوي وو بلواګانې شروع شوي وې خلک په دغه هیله وو داسې فضا وه چې افغانستان د یو ستر نظامی بری په لور باندې روانو په همدغه څه وخت کې یو وار متارکه وشلله او د هغې متارکې په نتیجه کې دا زموږ استقلال نیمګړی پاتې شو چې تر وسه پورې نیمګړی دی او بالاخره د پاکستان په نوم سرطاني دانه دغل دغه منطقه کې رامنځته شلله دا کار ولې وشو د دې علت څه و دغه موږ د بری په لور روانو لیکن دغه څه قصه وشوه د لوی او بخون کې خدای په نامه تر هر څه مخکې ساسو د تلویزیون لارې د افغانستان ولسته د خپلواکۍ د ورځې په ویاړ مبارکي وایم افغانستان د تل ژوندی وي رابه شو اصلي موضوع ته غواړم چې زه په اصلي موضوع باندې خبر وکړم یو څه وړاندې ځم تاسو پوهیږئ چې په 1909 کال کې د دنیا په سطح نړیوال جنگ پای ته رسیدلی و د افغانستان سره په د ډیورنډ پر کرښه باندې د انګلیس 3,00,000 پاوز ځای پر ځای و او د دغه پاوز په خدمت کې دوه ډیرې مهمې لارې د ریل لارې چې یوه یې په اصلاح تر خیبره پورې رسیدلې وه او بله یې تر چمنه پورې رسیدلې وه دا د انګریزانو په وخت کې وې افغانستان په خپل خارجي سیاست کې یو نیمه مستمره هیواد و او د افغانستان بهرنی سیاست انګریزانو تر واک او اختیار لاندې و افغانستان په اقتصادي او پوځي لحاظ یو ډېر ضعیف هیواد و تاسو وګورئ کله چې غازی امان الله خان قدرت ته رسیږي
او کله چې تحت او تاج په سر کوي همزمانه د افغانستان خپلواکي اعلانوي. دا یو لوی جرأت و او دا جرأت په تش لاس و متاسفانه، خو پر خلکو باندې اعتقاد، پر خلکو باندې اعتماد او د باور او پر ازادي باندې ایمان درلودل دا واسطه ته ورکه چې ملت یې سره یو موټی کړه او د انګریزانو په لورې سو او رهبري کړه. خو سره له دې زموږ هیواد هغه وخت په پوځي لحاظ په اقتصادي لحاظ ډېر ضعیف و. تاسو وګورئ هغه وخت 3,34,000 پوځ د ډیورنډ پر کرښه باندې ځای پر ځای و. د دې سره کله چې جګړه ونښته انګریزانو انګریزي ښکیلګر نور پوځ هم انتقال کړ، مجموعاً 1,50,000 پوځ انګریزانو د سیمو ته انتقال کړ. بلې، د دې ټولو خبرو سره سره د ننګرهار په جبهه کې د ابتدایي شکست نه وروسته بېرته مجاهدین راټول شول او تقریبا یعنی د انګلیسانو شکست بېرته شروع شوی و، بېرته دغه جبهه په پښو درېدلې وه. په قندار کې په هغه جبهه کې هم افغانان د بری په حال کې وو. په ټل او واڼه کې خو انګلیسان په تیښته کې وو. بلکل، د ده په خوا کې په پېښور و هلته، یعنی که دغه حرکت ادامه پیدا کړې وې دغه امید و چې زه د ځای ته راځم. منتها زه غواړم چې د زموږ پوتانسیال او د انګریزانو پوتانسیال سره مقایسه کړم چې موږ په ډېر ضعیف ځای کې قرار درلود، په ډېر ضعیف موقف کې وو، خو موږ پر ازادي باندې ایمان درلود او زموږ ملت هغه وخت رهبري چې وه مدبره رهبري وه، ولس یې سره یو موټی کړ او د ازادۍ او خپلواکۍ د ګټلو لپاره یې د جبهو په لور سوک. تاسو وګورئ افغانستان هغه وخت 6,000 پوځ درلود، منظم پوځ 6,000 پوځ درلود د ځینې عیسایو له مخې، اما انګریزانو 9,500 پوځ جنگ ته او جبهې ته سوک کړ. او تجهیزاتو کې هم ډېر فرق و. او تجهیزاتو دوی تیارې درلودې او موږ تیارې نه درلودې، دوی ټانکونه درلود او موږ ټانکونه نه درلودل، حتی د افغانستان خلکو تیارې نه پېژندې. کله چې هغوی په جلال آباد او په کابل باندې بمبار کوو خلکو د تیارو لاندې اتڼونه کول، خو کله چې بامونه پرې واچول خلک یې ووژل، پوه شو چې دا خو والا خطرناک شیان دي او بیا یې نو ځانونه ساتل. نو داسې دومره یو لوی تفاوت موجود و. اما د افغانستان خلکو هغه وخت د افغانستان رهبری وکولی شول چې ملت یو موټی کړي، اتحاد او اتفاق په ملت کې ایجاد کړي او د ازادۍ روحیه ایجاد کړي. نو همدا دلیل لکه تا چې وویل چې په ټل کې د ټل په جبهه کې نه یوازې ټل واڼه سوریکای او تر هنګو پورې دا پوځونه مخ په وړاندې ولاړل او د جبهه هغه خوا پښتانه او د خوا افغانانو پښتانه ټول سره یو لاس شول او د انګریزانو پر ضد یرغل پیل کړ او انګریزان یې تښتې ته اړ کړل. او کله چې انګریزان تښتې ته اړ کړل او دغه جبهه په نورو جبهو باندې ډېر مثبت رول اغېز وکړ، حتی د ټل نه نیولې بیا تر بلوچستانه پورې په ټوله ساحه کې د پښتونخوا د اوسنۍ پښتونخوا په ټوله ساحه کې خلک د انګریزانو پر ضد راولاړ شو، په پڅونونه یې وکړل. که تاسو چې وویل چې په پېښور کې او په نورو سیمو کې خلک ولاړ شو، هلته پنجاب کې هلته یو لوی بحران و په هغه هند کې هغوی هم ریل لاینونه دغه کړل، خراب کړل، خراب کړل. دا ټولې خبرې همدا دلیل و چې زموږ قوتونه پر انګریزانو باندې کامیاب شول او بری ته ورسېدل. ولې دا برای په نیمه کې په اصطلاح په نیمه کې ودرېده، موږ ټوله خاوره لاسته رانه وړی شوه. یو دلیل دا دی چې هغه وخت کله چې انګریزانو متارکه اعلان کړه او دوی پوه شول چې موږ د افغان پوځونو سره د افغان له ملت سره نور جګړه نشو کولای، نو عاجل یې متارکه اعلان کړه او د افغانستان له دولت نه یې د متارکې غوښتنه وکړه. خبره دا ده چې هغوی وخت کمایي کوو، هغوی وخت کمایي کوو او له بلې خوا زموږ دولت هم د اوږدې جګړې لپاره وس او طاقت نه درلود چې یوه اوږده جګړه یې کړې وای او تر اټکه پورې ولاړ شوي وای او دغه ټولې سیمې یې پتحه کړې وای، ځکه چې انګریز په نظامي لحاظ پر موږ باندې ډېر غښتلی و. نو همدا دلیل و چې د افغانستان دولت متارکه ومنله او دا متارکه متاسفانه د دې سبب شوه چې موفقات نیمه خاوره په لاس راوړه او نیمه خاوره پاتې شوه. صحیح دی که نور ډېر بحثونه او سوالونه هم شته، مثلا د علي احمد خان رول په هغې کې، حتی هغه څنګه چې موږ نیولي وو
آزاد کړی مو هغه بیرته د لاسه ورکړل څنګه په ترتیب یعنی ممکن د افغانستان قوت په دغه حد کې نه و چې موږ تر ټکه پورې لاړ شو لیکن دا یو متنازع بحث دی یو تعداد خلک فکر کوي چې وضعیت دغه سی وکړو موږ جګړې ته ادامه ورکړی وای خپله د همدغه سیمې خلک را پاسېدل او دا کار کړی وای په ترتیب بدبختانه دا کار ونه شو تنویر صاحب دغه کار ونه شو و بالاخره بسیار زود حکومت الحضرت امان الله خان جبران کرد یعنی بهایش پرداخت امان الله خان نه تنها که استقلال افغانستان را به دست آورد و انگلیس ها را شکست داد یک حرکت کلان به خاطر ترقی و پیشرفت و معارف افغانستان شروع کرد لیکن قیام ارتجایی بچه سقاو یک کسی که از دزدی شروع کرد بالاخره حکومت امان الله خان حکومتی که انگلیس ها را شکست داده بود او را سقوط داد آیا یکی از پیامدهای عمیق غفلتی بود که ما نتوانستیم تمام افغانستان آزاد بسازیم و اشتباهات خود ما زیاد بوده و یا هیلگری و توطئه های انگلیس بسم الله الرحمن الرحیم اولتر از همه من 96 سال روز استرداد استقلال افغانستان عزیزم به شما همکاران عزیزم و به تمام ملت رنج کشیده افغانستان تقدیم می دارم امیدوار هستم که تا 100 سال روز استقلال افغانستان ما بتانیم با خودکفایی تمام افغانستان در امو عرصه های بلند ترقی و پیشرفت صلح بیاره آمین در ارتباط به سوالتان اترکستاز گفتن ما نه چندان اوق موافق نیستم که ما توانایی جنگ نداشتیم به خاطر از اینکه از زمان امیر شیرعلی خان به بعد افغانستان نه تنها فابریکه اسلحه سازی داشت بلکه در جمع‌آوری اسلحه و غنایم که از انگلیسا در جنگ اول و دوم و گرفته بود و مردم هم با ابتعاجی که داشتن افغانستان اصلی مدرن نداشت ولی اصلی داشت که میتونست تا مدت های زیاد را جنگ کنه یکی دوم احساسات مردم از شمال تا جنوب همه به خاطر آزادی افغانستان بود کار را که امان الله خان کرد که به قدرت آمد فقط در اداره خود دو بخش بسیار زیاد فعال نگه داشت یکی بخش نظامی دوم بخش دیپلماسی در بخش نظامی خود جنرال های بسیار ورزیده داشت که اونا تانستن که قوای انگلیس بسیار زود شکست بدن اونا استراتژی داشتن خانواده محمد نادرشاه که با برادران خود یک جای اونا پیریزی کردن جنرال یعنی خودش نایب سالار بود در وقت و مثلا نایب سالار شاولی خان و شاه محمود خان اینا در قسمت پیوار و خودش در قسمت تل و حتی در قسمت وزیر و مسعود شاولی خان اینا تانستن که رضاکارا را یک جای کنن اصلی ایرام که در اون طرف صوبه سرحد بود با گرفتن پایگاه ها اینا بسیار زیاد خوب استفاده میکردن و قسم حالت بود که اینا میتونستن که پیشرفت کنن اگر شما تاریخ هم حتما خواندین و بیادتان باشه با امضای مائده راولپندی که یک مائده ننگین بود که امان الله خان رو چرا امضا کرد که بحثش بعدا میکنیم ولی در اوجه او وقت سپاسالار نادر خان گفته که ما از تل نمیبرایم از پیوار نمیبرایم تا وقتی که ما خط دیورند به رسمیت نمیشناسیم و مردم هم از اونا حمایه میکردن در اینجا مسائل سیاسی هم بود در پشت پرده و همچنان جواسیس در نظام بوده که تانستن ذهنیت امان الله خان تغییر بتن و این پیامده بعد شکست فتح نظامی را با یک شکست سیاسی تبدیل بله سه و اگر شما تمام موافقت نامه راولپندی را بخوانین چرا علی احمد خان آمدن به حیث رئیس هیئت شد چرا محمود طرزی را نخواستن چرا محمود طرزی از وزارت خارجه استعفا داد به خاطر اعتراضی که امان الله خان کرد بود که تمامش اشتباهات هم بله سب یکی اشتباهات بود دیگه سالم محمد خان وقتی که آمدن در عملی اول در جبهات شرقی اونا پیش از این که امر حمله داده شوه اینا به خاطر از این که زود شروع کنن و مردم نتونستن اداره کرده هنوز آماده نبود افغانستان در جبهات جنوبی و جنوب غربی که اینا عملات شروع کردن ولی وقتی که انگشتش یکم خون میشه به بهانه از اینکه من انگشت خود برم تداوی کنم به جلال آباد برمیگرده بی قیادت میشه و همیست که باعث شکست میشه و زمانی که امان الله خان اعتراضات مردمی فرا میگیره که باید ای اعدام شوه
و او ماما خواندهش است و مادرش از لحاظ روانی بالای روحی سیاسی امان الله خان بسیار تاثیرگذار بود. او را میگه خب من ایره بندی میکنم و بعدا باز اعدام میکنم. ولی شما میبینید وقتی که قیاما فروکش میکنه او را دوباره آزاد میسازه و خواهر خود برش میده. این مسائل است که باید از لحاظ روانی این روابط هم بسنجیم که چقدر تاثیرگذار بود در مسائل آزادی افغانستان و در مسائل استقلال و چرا ما نتونستیم اون طرف خط دیورند دوباره به دست بیاریم. مسائل بعدی دیگه هم که هست که ما باید او را زیادتر سرش بسنجیم مسائل دیپلماسی است. راستی که امان الله خان در قسمت دیپلماسی زود عمل کرد، یعنی از یک سو حمله را شروع کرد، از طرف دیگه با اتحاد شوروی رابطه خود قائم کرد و اتحاد شوروی به عنوان یک رقیب انگلیس که در حالت شکست خوردن هم بود زود به رسمیت شناخت و به رسمیت شناخت. اما وقت است که ما فتح پیروزی جنگ افغان انگلیس سومینش ما جشن گرفتیم، یعنی همزمان به 27 می سال 1919 این کار صورت گرفت. این مسائل است که اگر در مقایسه بسنجیم هم اشتباهات صورت گرفته و هم خوبی های صورت گرفته. درست. و خب بحث دیگه که ما یعنی شکست و دوباره شکست امان الله خان و از دست دادن قدرت امان الله خان توسط یک نفر بسیار عادی، این نتیجه همین غلطی ها بوده؟ نتیجه اداره غلط بوده. ما برتون میگم و یا بهش نقش عمده را چی داشت؟ این غلطی ها و یا توطئه استعمار و انگلیس؟ واضح است که استعمار توطئه دارد. در اینجا اشتباهات اداری دوره امان الله خان است. اول محمود طرزی را به عنوان سیاستمدار از این اداره که خسرشان بود آنقدر از صحنه بیرون کرد که در دیپلماسی دیگه افراد اثرگذار بود و او در گوشه نشینی بود. یک دوم سپهسالار نادرخان با برادرش او را تبعید کردن که به طرف چی بره، به فرانسه بایش سفیر بره، جبه خالی شد. غلام نبی خان به خاطر حیات های نظامی گای به شمال فرستاده میدید، گای در مزار میدید، گای در مسکو، گای در تاشکند و خود از یام او تر افراد ورزیده نداشت در پهلوی خود دیگه کی را نگاه کنه. جنگ استقلال مرهون همی چند قماندان، عبدالوکیل خان است مثلا، چی محمد ولی خان دروازی است مثلا، سپهسالار نادر خان است و غلام نبی خان چرخی و برادرانش است. اینی افراد جدا ساختن. وقتی که جدا ساخت امان الله خان فقط به خاطر کارای عمران باسازی بسیار عجله داشت کوره بسازه، در حالی که وقتی که نظام عسکری تو نداشته باشی و دشمن هم در پشت خط دیورند منتظر باشه و کمین داشته باشه، شما چی توقع داره؟ بله، دشمن پشت خط دیورن در کمین باشه و در کمین است. شفیقی صاحب دغه دشمن وسم به دیورن کرخه خواته په کمین کې دی شته، دغه وسم جګړه او دغه په افغانستان کې د بربادوی یو علت هم دغه خبره او دغه مخالفتونه دي قصې دي. وس په داسې حال کې چې موږ د افغانستان د استقلال شپږ نیمې کلیزه لمانځو، استقلال لمانځو، دا په ځان کې دا چې موږ هم دغه پرون انګلیس و خود انګلیس دی اوس پاکستان ونیو، دغه قوت سره د استخباراتي همکاریو یو تړون لرو چې هغه تړون تاسو ته معلوم دی، تاسو افشا کړم نشر کړه، دغه په خوا کې امنیتي تړون لرو د امریکا سره چې هغه هم زموږ ډېر لس پښې تړلي دي. نو دغه نوی وضعیت، دغه استقلال چې موږ لاسته راوړی دی د ده ساتلو ادامې ورکولو کې همکار دی او که خنډ دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو ته او ټولو درنو هیوادوالو ته په هر ځای کې چې دی او د بحث ګډونوالو ته تاسو ته اول نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم او د هیواد د خپلواکۍ د بیرته ګټلو شپږ نویمه کلیزه مبارکي وایم ټولو ته. د لوی الله جل جلاله څخه غواړم چې زموږ هیواد ډیر زر بشپړ سیاسي او اقتصادي استقلال ته ورسیږي او هغه سپیره بیرغونه چې په افغانستان کې په دغه قسم بهرني بیرغونه رپیږي چې موږ استقلال او ملي حاکمیت یې تر پښو لاندې کړی، یو قسم یې زیانمن کړی. موږ یې سره د دې چې هغه خپل غرور او خپله د خپلواکۍ نشه لرو، خپلې ملي ورځې د ویاړ ورځې نمانځو، مګر د یو پیغور په حیث خارجي قوتونه دلته پراته دي. د هغه ورځې په انتظار چې په افغانستان کې د ډیپلوماتانو نه پرته
یو تن خارجی عسکرم نه وي افغانستان په خپلو پښو ولاړ وي خدای دې هغه ورځې راولي او د هغې ورځې په انتظار د لوی الله نه به همغه ورځې غواړو خارجي عسکر نه وي ډیپلوماتان نه وي خو که ایسوپي د استخباراتي تفاهم لیکي دغه موجودیت کې مونږ څومره دا خبره مې ځکه یاده کړله چې مخکې د امان الله خان د جګړې د درېمې جګړې نه مخکې هم افغانستان داخل کې استقلال درلود لیکن خارجي سیاست زموږ د بل چا په لاس کې و. اوس هم پاکستان کوشش کوي او د پاکستان غوښتنه دا د رسمي دغه خبرې مطرح شوې دي چې زموږ خارجي سیاست په خپل کنټرول کې واخلي. هندوستان ته ووایو چې داسې کوه داسې مه کوه، کونسلګري دې زیاتې دي، کمې دي، روابط څنګه کې، نو څنګه خبره ده؟ ځواک صاحب د انګلستان نه دغه نن چې موږ کومه کلیزه لمانځو شپږ نوي یمه دا لومړنی هم نه ده وروسته هم نه ده. د هغې نه وروسته موږ تاسو شاهد نسل یو، هماغه څوک یو چې وروستي تجاوزونه هم لیدلي، افغانستان اشغال شوی او بیرته د ملت همت وکړ. او د انګلستان نه مخکې هم همدغسې ګورګینیان و، تورانیان و، د هغې نه مخکې سکندر و، چنګیز و، چنګیزي لښکرې وې. افغانستان په بار بار تر پښو لاندې شوی، د ملت بیرته راپورته شوي دي، هر څه سوځېدلي، بیرته یې د صفر نه شروع کړي. راځئ اول همدغه پوښتنې ته ځواب ووایو چې موږ ولې دومره ډېرې د ویاړ ورځې لرو. دې دا د ویاړ ځای دی او که دا د تاسف ځای دی؟ زه داسې فکر کوم چې موږ یوازینۍ ستونزه همدغه ده. بیرته دغه تا وروستۍ پوښتنې ته راځم په همدې هغه موږ یو یوازې د موږ ملت یو جوهر لري چې هغه د خپلې خاورې نه دفاع او د خپلو نوامیسو او د خپلو دیني او ملي ارزښتونو نه دفاع د خپلې خاورې نه دفاع ده او په هغو کې د سر ورکولو ته هر ډول قربانۍ ته حاضر دي. هر ځل یې استعمار راغلی بیرته یې په مات او شکست مجبور کړی. د شلمې پیړۍ پیل او پای په د دوو غټو امپراتوریو د دنیا په کچه د غټو امپراتوریو زوال د افغانستان نه شروع شوی. په 1919 کې چې افغانستان خپله خپلواکي ترلاسه کړه تر 1940 پورې د هند نیمه وچه ټوله د دوی د تسلط نه ووته او نوره دنیا چې لمر پکې نه ډوبېدو هغه د استعمار د منګولو نه خلاصه شوه. د شلمې پیړۍ په پای کې په وروستیو لسوزو کې په کله چې په 1991 کال افغانستان روسان ووتل او سقوط شو، په 1991 کال شوروي ړنګ شو او د هغو نه مخکې په د برلین دیوال ړنګ شو او شرقي اروپا چې د روسانو ته تسلط لاندې وه روسي امپراتوري هلته وشړېده. په هر صورت د دې ټولو سره چې موږ د دې متاسفانه د دې جوګه نه شو چې د 1919 نه وروسته بیا هم په موږ تجاوزونه وشول، د موږ خاوره اشغال شوه، موږ وطن اشغال شو او بیا مبارزې ته ضرورت و. نو موږ د موږ ملت یو جوهر لري چې هغه سربازي ده د پردیو په مقابل کې، اما دا بل جوهر یې تر اوسه پیدا نه کړو چې موږ ښه زعامت او ښه قیادت ولرو، په غیر راټول شو، دغه مملکت دغسې حالت ته ورسوو، خوندي کړو چې بیا بل څوک تجاوزګار موږ ته په ټیټو په کچا سترګو دزړهونکي چې په افغانستان کې تجاوز کوي. د هغه نه وروسته هم د روسانو د شکست نه وروسته هم موږ د همدغسې حالت سره مخامخ شو. د روسانو شکست په افغانستان کې د نړۍ په کچه شلمې پیړۍ معجزه یاده شوه او دا بیخي تصور نه کېدو چې شورویان به په افغانستان کې ماته خوري. شورویان مات شول، د معجزه پیښه شوه، شرقي اروپا آزاده شوه، یو بلاک د منځه لاړ، بیخي وشړېد. خو موږ متاسفانه د په همدغسې ښکېلتیاو کې پاتې شو. د دې څو شیان دي، څو لاملونه دي، په ټولو یې غږېدل په کار نه دي. راځو وروستیو د بونډ کنفرانس نه وروسته حکومت چې دلته راغلی او بالاخره یو کال وړاندې تغییرات راغلل دلته، څه دغسې په سیاسي لحاظ داسې نقشې دي وخته پیل شوي وې او د موږ په ملت قدم په قدم داسې تطبیق شوی چې حتی موږ ورسره و، تر ډېره حده پورې ورسره همکار و. فکر م کوه چې دنیا د موږ سره په خلوص کې ده او موږ د دغه بحران نه وځو. حال دا چې دنیا خصوصا لوی هېوادونه هغه د خپلو اهدافو دپاره راغلي و، خپلو پروژې عملي کوي.
تڅنګ دې موږ غونډیان متاسفانه موږ افغانستان یو بدبختی لري چې هغه دې موږ د خپلو د خپلو کمزوري سره دې موږ یو بل بدبختی هم دغه ده چې د ډېر مغرض او غونډیانو تمانس کې پراته وي چې دائم استعمارګرو ته دوی د زمينه مسايده کړې چې په افغانستان تیرای وکړي رازم د تاسو د ورستي د اصلي پښتنه ته د دغه وسنۍ حالات ما مخکې چې تاسو ته ووایم د وسنۍ حالات صادقانه چې زه ووایم ډېره ماته دا ګرانه ښکاري څو ورځې وړاندې تاسو تلویزیون موږ خپاره کړله خبرونه چې انګریزان راغلي بیا انګلیسي عسکر راغلي خاص ځواکونه راغلي د شپې عملیات کوي انګریزان راغلي دي زرګونه کیلومتره لرې نه راغلي دلته د ما په کلي کور کې عملیات کوي او هر ورځ یې کوي متاسفانه د موږ حکومت اوس دغسې یوه لاره نیولې چې د دې عملیاتو یادونه یې نه کوي هر ورځ د ما د موږ ملت کې د موږ خور او مور قربانۍ په ماتم ناست دي دغسې حالات دی په دې کې زه دغه خپلواکي څه رقم زه کامله وبولم د هغې نه بالکل کامله بلل استقلال لاسته راوړل یو کار دا غساتل او دغه پیوړی کول بل خبر لا آسان دي خو ساتل ګران دي ځکه دا بل جوهر او کمال څنګه کیږي څنګه به دوسی یو لاند د مل رو د مینو سپه باسکو